محمد صلی الله علیه وسلم یو نه ختمېدونکې تحفه. السلام علیکم ورحمت الله السلام. مونږ سره په پېښور بار ته راغلی ډېر دروند ښاغلی مونږ دپاره د ویاړ قابل او یو ځلانده ستوری د فیسبوک په پاڼه چې د چا نه هم پټ نه دی. سپین خان زموږ سره ناست دی په پېښور بار کې او انشاءالله الرحمن هیله لرو چې ستاسو څه قسمه سوال وي څه غوښتنې وي انشاءالله به تاسو ته د هغې باقاعده په تفصیل کې به تاسو ته جواب درکړو. ډېره زیاته مننه ستاسو، ډېره زیاته شکریه. تاسو ماته ډېر عزت راکړئ. اصل کې خبره دا ده که وکیلان دي که ډاکټران دي دا زموږ د قوم اساسه ده. اصل کې خبره دا ده چې حکومت داسې راغلی دی چې ډېر نااهله حکومت دی. تاسو ته ټولو ته په تاریخ کې چېرته داسې حکومت نه دی راغلی. که د هغو سره منسټران دي که هغه ایون چیف منسټر دی زموږ خو د سوات دی، د سوات سره تعلق ساتي. موږ دا خواهش وو چې یاره زموږ د سوات نه هم داسې یو چیف منسټر راشي چې یاره د سوات ته نه بلکې پوره کې ناسته کارونه وکړي. نو هغه په وروره موږ ټول چاړهګان ولېږل. که هغه زموږ ایم پي ایګان دي که د سوات دي که هغه د مکمل د هر ځای چې دي یو خو د هغو په حجرو کې کټکی نه دا د سیریس خبره کوم. بس راشئ د هغو حجرې وګورئ، د هغو ګاډي وګورئ. داسې ایم پي ایګان دا زه د خپل علاقې ایم پي ایګان تاسو ته یادوم کوم چې زه پېژنم. که زمونږ د پي کې 5 ایم پي ای دی فضل حاکم صاحب، هغه سره به داسې و چې یو الټو ستا موټر و ورسره په دیګه باندې به ستا کوو. ټیک شوه. د هغه سره چې نن کومه پراپرټي ده هغه د والي صاحب سره هم نشته. نو ته ماته دا ووایه چې دا پراپرټي د کوم ځای نه راغله، د سره دا دونه ګاډي د کوم ځای نه راغلي، که د سره دا بینک اکاونټ د کوم ځای نه راغلی. داسې بیا ډاکټر امجد دی. ډاکټر امجد ځان ته ډاکټر وایي، دی ډاکټر نه دی، دی حکیم و. زما د سیمې خلک ته زه پېژنم. ډاکټر امجد چې دی دا یو حکیم و. د بله ډاکسن په چتۍ باندې سفر کوو، خپل کلي ته به ځو. 10 روپۍ یا 20 روپۍ به ورکولې، خپل کلي ته به ځو. نن ته د هغه اساسي وګوره، بینک بیلنس وګوره، پراپرټي وګوره، دا د کوم ځای نه راغله. زه خو دا خبره کوم نایب هم دا وایم، د نایب چیرمین هم دا وایم چې دا کم از کم د پي ټي آی دا بلکل د دې لمنه مونځ کېږي او دا نور چې دی نو لکه دا کافي دی. سپین خان د بي آر ټي ته په کوم نظر بلکل دی نه راځم چې دی نه راځم. په دې باندې زما پروګرام شته، په دې باندې زما د درنې پروګرام دی انشاءالله تعالی. په دې باندې به زه درنه کوم. خو هغه ستاسو هم تکلیف دی، زموږ هم تکلیف دی، موږ ټولو ته تکلیف دی. بیا چې خو وروره دغه بستونه یې وروره سوري شو، ټول وروره ستاسې دغه چت پې نشته، خو دا وختم شو. ټیک شوه. نو دا اوس چې کومه مسله روانه ده د ډاکټرانو یا د وکیلانو، دا یو سازش دی، دا د حکومت سازش دی چې یاره دوی په خپلو کې وران شي. ټیک شو. دي پوره ډاکټرانو دا وکیلانو دا ختم کړه. خو زمونږ حکومت داسې حکومت دی چې هغه خو دا نه غواړي، دا نه غواړي چې یاره دوی په خپلو کې وروړي. نور خو راځي داسې هر نمونه وخت راځي. 126 دن درنه چې عمران خان کوله هغې کې څونه توړ پوړ شو، څونه توړ پوړ شو په هغې کې. دا یې په پي ټي وي حمله کوم او دا یې په فرانکي حمله کوم کړې وه او کړې وه که نه کړې وه ایون لکه کړې وه لکه هغې ته لکه دغه نشته. خو که بل یو سړی راوځي نو وایي دا د آیین او د دغه خلاف راوځي. ټیک شوه. مونږ په دې باندې خفه یو چې یاره ټیک ده په هسپتال کې کوم مریضان تکلیف رسېدلی دی، مونږ هم په هغې باندې لکه موږ خفه یو چې یاره نه په کار راشي یو داسې دغه راشي چند کسان. ټیک ده به چند کسان به په ډاکټرانو کې هم داسې دغه داسې په وکیلانو کې هم خو ټول خو یو شانتي نه شي کېدی که نه، ټول یو شانتي نه شي کېدی. یاره ستاسو ډېره زیاته مننه، ستاسو ډېره زیاته شکریه درکوم.
تاسو ما عزت راکړو ډېره مهرباني الله یې خوشحاله ساته الله یې وبخښه سوال بل د حکومت حوالې سره تاسو پلین ورکول غواړئ یا مشوره ورکول غواړئ عمل کول نه کول خو د هغې خپل کار دی که نه خو تاسو خپل سړي نو څه مشوره ورکول غواړئ ګوره زه خو کله چرګانې د سیمه کې د ګوره مشوره خو زه مفت ورکوم د هغې خو زه پیسې هم نه علم پوه شوې د هغې خو پیسې هم نشته ګوره که زموږ چیف منسټر دی هغه ته ما لس پېرې دا خبره وکړه لکه بالکل په یو کرسۍ مونږ ناست وو په یو ټیبل ناست وو دا ورته ما وویل چې یاره ته مونږ چرګ واګوله نه دی ته مونږ لېږلی وو چې یاره د سوات جیل دی دا خو ورته ورکوله وکړه ځکه خلکو ته تکلیف دی د سوات ایرپورټ دی بیا یونیورسټي ده که د یونیورسټۍ مثال زه تا درکړم نو په 10 کاله کې جاپان چې دی نو هغه په سمندر باندې ایرپورټ جوړ او زمونږ یو یونیورسټي چې ده نو هغه په 10 کاله کې نه جوړ او صرف یو ګیټ یې جوړ کړی د هغې نه اخوا شاته ډاډ نو ته ماته ووایه چې دا حکومت ناکامه دی او که نه دی د دې نه مخکې دنیا حکومتونه تېر شوي دي خو نه که زه تاسو ته ده ووایم نو یو ښه کار کې یو سړی وکړي هغه به اپریشیټ کړو که هغه د هرې پارټۍ سره تعلق ساتي که داسې مونږ ووایو بېنظیرې هغه ډېر زبردست کوم خپل دغه چې کړی هغه ډېر زبردست او بالکل د هغې منمه داسې مونږ ضیا صاحب وګورو داسې نور شخصیت وګورو هغې په شان څه نسای کړي دي که نه نو دې لکه څه وکړه دې خو وروره دغه میټرو راوړله یو اوس تاسو چې د 5 منټو لاره وه چې هغه تاسو په 3 ګنټې مسکین خان د ده خو کور والا هم پیره نو څه شوف مخ تعویض باندې نه د دې پیرې په حساب زه نه یم پوهه چې دا لږ په زره ګرځي لکه ښځه دا اوس ماته پته دغه اوس ماته اوس ته بولکرې که خو په دګ هم ګرځېدی شي هر قسمه خلک پکې ګرځي که نه خلک پکې ګرځي دا نه شو ولی اوس لکه د دغې سره کار نشته که 10 ښځې کوي او که 20 ښځې کوي او که 50 ښځې کوي دا د هر سړي یو د خپلې خوښې خبره دغه اوس ته مونږ د ښځو دا د چا سره هېڅ کار نشته ونه شوې که هغه ځانه بیا بوډۍ کوي او که ځوانه کوي او که هر څنګه چې کوي دا هغه خپل لایق په هغې کې مې څه کار نشته خو لکه کم از کم دومره کار نشته لکه مطلب دا څنګه چې به دا په بل باندې تنقید کوو نو رشن نو معاف دی چې تنقید کوو دا خبره دا کوله عمران خان صاحب دا خبره کوله وی د برطانیې وزیر اعظم چې دی په سیکل دی هالنډ ساري خو زه تاسو ته دا خبره کوم چې دا به نواز شریف ته د اشاره کوله نو دی اوس په هلیکاپټر نه خپه کوځئ د مرسډیز نه خپه کوځئ نو دغه شی دی نو موږ خو وایو ګنې دا خو بس د هر سړی دې کرسۍ ته چلوله ده دې له پرښته راوله هغه هم دغه شی دی دا کرسۍ نشه ده کرسۍ نشه ده دویمه خبره دا ده چې ډېر خلک پکې وایي چې یاره عمران خان به 15 کاله نور هم تېر 15 کاله دویمه چې دا 3 کاله تېر کړي دا غټه خبره ده ځکه چې د دې نه مخکې خو ګراني نه وه او د ده خو چې خوله وځي دوی خزانه خالي خزانه خالي ده لکه ما ورته یو پیرې وویل ما دا خزانه وګوره دا چېرته سوری نه او که نه ما دا سوری نه چې رول ته که راځې او د دنیا ځینې قرضې تا وکړې د ټرمه خو ما ورکړې ځه ستا نه ورکړې څوک ورکړي د ټرمه خو ما ورکړې یو مو ته قرض و زه ته دیم ته ته دا قرضه خو زه نشم ورکولی دا کالکولیټر هم نه رایلي نه رایلي یو د ده دا خزانه چې دا ته ما لس پېرې وویل چې دا ګوره عمران خان صاحب وګوره چې دا سوری نه وي ته روپۍ ورته او څوک یې ترې وباسي دا ته پته شي دغه کابینټ یې ترې وباسي کابینټ کې د هغه سره ټول د پیپل پارټۍ کسان دي او د مسلم لیګ دا ما ته پکې یو د پي ټي آی وخت دا و د مراد سید نه نور خو دغه کابینټ د هغو سره خپل و د دې سره هم دا باید د مراد سید خو د اسمبلۍ په فلور باندې ډېرې برابرې خبرې کوي د دغه حوالې سره داسې خبره ده که نه چې هر سړی ښه خبرې کولی شي ټیک ده عملي کار پکار دی راشي د مراد سید علاقه ده ته ویزټ کړمه روډونه دې چې پراته دي خلک پکې کرېډې نیسي عیان دا د روډونو وزیر دی او روډونه تا لیدلي که نه تا لیدلي تاسو به هم لیدلي که نه تاسو به یې وینئ زه به د هغې ویډیو وکړم تاسو ته به یې راولېږم چې خپلې علاقې له یو سړی کار ونه کړي نو بلې علاقې له به څه وکړي نه نه هېڅ هم نه دا خو موږ داسې چاړهګان لګوي اسمبلۍ ته
دسې دې چې پیګر دې چې وروره 15 کاله تېر کړي 15 کاله خو دې په صوبه کې حکومت شی دی که نه دی نو تی بیا د څه شي نور ټایم غواړي ته ماته دا ووایه په صوبه کې دې له موږ نور ټایم څه ورکړو 15 کاله دې له موږ ورکړي نو 15 کاله یې دغه تېر کړی و نیم کال تقریبا لږ بګې تا وکړي 25 پیسې د تیل 25 پیسې نو پیسې څه شی دی هلکه روپۍ ارزانه وه نو پېټرول ګران 300